اولنی سوال دی ورور دی وی چی ایز دا آغا سرینا قرز اغستیشم او دا قرز لین دین وسر کولیشم چی کم سره معروفی پا دی بندی چی دا تجارت پا حرام بندی دی او پا حرام او پا ناروا طریقی سر آغا مال گٹی الجواب نصیحت آغا دا دی چی سوک چی هم معروفی پا دی بندی چی دی پا حرام طریقو سر مال گٹی او مال حرام دی نو دا غصر دا معاملات و نزان ساتل پا کار دی یو سڑی دا مشهور دی چی دا سودخور دی یا پا نور و ناروا طریقو سر مال گٹی نو ند پا کار چی دا غصر سلین دین و ساتلش اگر که غلین دین دا قرضوی دا دین ازان لری ساتل پا کار دی او کچر تا دا سڑی بعض مال حرام یا بعض حلالی یعنی سم مال پا حرام طریقه گٹی سم پا حلال و پا روا طریقه گٹی او مالی چی دے اگا مخلوط تے پاک و پلیت دوان پا کشتی نو دیتیم که دا غصر لین دین دا قرض و کولیشی خو بیا هم بہتر دادا چی پریه دی او مشهور حدیث تا امام ترمیزی روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دع ما یریبو که الا ما لا یریبو که یو شیطا پا شک کیا چی یو خبر تا پا شک کیا چی اگر پرید او دیسی کار کهو چی اگر تا پا شک کینا چی او حدیث کی رازی متفقن علی حدیث تا من اتق الشبهات فقد استبرع لدینه و عرضه او سوک چی دا شبهات نزان لری وساتی مدد اخپل دین او دا عزت خیال وساتو او دغشانی و حدیث کی رازی امام ترمیزی را ورد الاثم ما حاک فی نفسک گناہ آگی تاوی چستا پا زرک تردد پیدا کی دا زرد پی مطمئن نی نو دا دیس سری سر پا معاملاتو بان سرے مطمئن نی اگر که دا آگا باز مال حلالی او باز حرامی خود دا آگا چا خبر دا چی سوک دینداری و دا اللہ نیری کم سرے چی دا اللہ نیری گی نو آگا دے خبرو تا دیر سوچ کئی چی لازی چی دا چا سر دا معامله کم دا دلین دین سنگ دے دا چا خوراک چی کم دا دلین دین سنگ دے بلکہ نن سبا کو چی چا لدی دعوت ورکو یا چاو لدی دعوت ورکو دا روٹی دے ورما چی کدلین دین مسلرہ لدی ورما چی دی تا گوری من نرہ تا پوس کئی چی دی سڑی معاملات دی سنگا پو پیسا پکار دا روٹی پکار دا پروگرام پکار دا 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 بازو آگا طریقہ دا و دا دیر ہو دا چا گوی دا خیال نہ ساتی کوئی مثال کی 500 روپو تا زورت شو دا دا 500 روپی پکار دی کاغا دا دا صدخور نا دی او کاغا دا دا ہر چاہ نا دی کوئی چیز ما 500 روپی پکار دی زورت می دیو کم سڑے چی دا اللہ نے یری گی اگر دی خبرو دیر خیال کے و احتیاط کی دا آگا چا سر دا معاملات و نزان لری ساتا بلکل چی کم سڑے یعنی پا حرامو کی لگیا دے چورلٹ او یو آگا سڑے دے چی حرامو حلال دوانا کی نو دے دنم زن ساتل غور دی دا خپل دین دے حفاظت تا پارا او دا شان چی پا زڑکی دے تشکول پیدا نش کتا دے سر معاملو کی اون زڑکی با دی زیر ازیدہ خبر کچر تے سڑے دینداری بیاوے پا زڑکی با دا خبر اوڑی روڑی چی ردہ معاملو با صحیح او کنا بای صحیح دا مال با حلالی که حرام بی اللہ با بیمار آنی سکھونا نو دا دین خد دادا چی سڑے دا معامل پری دی اگر که جائز دا مؤمن چی دے دے دا شبوحاتو نا زان لری ساتی خلاص دادا کچر تا معاملات دا اگر طول دا حرام ہوئی او تجارت دا حرام ہوئی نو بیا خو اگر سر دا قرض لین دین نیشی کول او کچر تا مالی گڑ وڑی سا حلال سا حرام نو بیاو سر معامله جائز دخو نکول غور دیئی